د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لومبو خطرناکو دشمنانو بیان درته کوم. نو تاسو ته به پته ولګي چې اسلام ته الله د حضور پاک او د هغه د ملګرو په ذریعه د دومره خطرناکو دشمنانو د مقابلې سره څومره غلبه ورکړې ده. لومبي د حضور پاک سخت یو څو دشمنانو چې په هغې کې اول نمبر دشمن د هغې خپل ترو چې د هغه نوم ابو لهب. ابو لهب په د عربی کې د اب د پلار په معنا مستعملیږي، نو دې ته کونیه وایي. نو د چا د زوی نوم چې وي نو هغه ته نسبت کوي، نو خلک وایي هلکه ابو زید دی، دا ابو بکر دی، دا فلان کې. لیکن دا لهب د نو لور و نه زوی دی، دا لمبې ته وایي. او دا اب په عربی کې یو دویمه معنا لري، د صاحب او د مرګري په معنا مستعملیږي. نو ابو لهب معنا د لمبې خاون، مخې خشته او تک سور مزیدار. د دې وجې نه دې د لمبې په خاون، د شغلې خاون، د حسن او د ډول په خاون په دې نوم باندې مشهور شوی. د علماء نورې وجې لیکي، خدا لګه راجحه وجه ده. د حضور پاک دومره خطرناک دشمن ترې دی. او عجیبه دا ده چې کله نبی علیہ السلام مبارک پیدا شو، دنیا ته تشریف یې راوړه، نو دله چې اطلاع ورکړه وی ستا د هغه مړ رور عبدالله زوی پیدا شو. نو د دې یو وینځه وسویبه هغې په خوشحالۍ کې ازاده کړه. بخاری شریف کې مرازي امام بخاری خپل ترجمة الباب کې دا یو لفظ ذکر کړی دی چې عتقها، دا سویبه دې ازاده کړه، دی ابو لهب. او د حضور پاک د پیدایش په خوشحالۍ کې، په خوشحالۍ ولا په پیدایش څونه خوشحالي وکړه، لیکن چې کله نبوت ورته میلاو شو نو لوی دشمن دی. د صفا په غونډۍ چې کله حضور پاک اعلان وکړ، تاسو ته ما ویلي دي چې انی نذیر لکم بین یدی عذاب علیم، د یو لوی دردناک عذاب نم یروم، یو خدای ومنه. نو دې پاسید او کاڼې راواغشته او په حضور پاک مبارک په کاڼې غزار وکړي. وی تبا لکا لهذا دعوتنا، تا د خدای داسې کتاب مونږ دې خبرې لرا بللی یو. نو د کور نه چې ړومبې غزار وشي نو نور خلک ډاډه شي چې د کور سړی دشمن دی، د کور سړی مخالف دی. نو پردي بیا ډاډی، او چې د کور د خلکو اتفاقی نو پردي غږ نشي کولی. نو دې سپیره ړومبې په حضور پاک مبارک د کاڼې غزار وکړه، نو الله پې خفه شو. نو قرآن شریف کې الله د هلاکت بیان کوي. یو خیره خدای وکړه، خدای خیره زمونږ د خیرو په شانتې نه ده. مونږ خو د خدای نه سوال کوو چې خدای دې هلاک کې. الله خیره هلاکت دی بس. تبت یدا ابي لهب، دا دواړه لاسونه چې زما په دې مبارک محبوب یې پې غزار کړی دی، دا د هلاک او برباد دی، بس دا تباه دی. ما اغنا عنه ماله وما کسب، دی په مال غاوره دی او په تجارت غاوره دی، دا بدله څه فایده ورنکي. چې دا صورت نازل شو د ښځه د ام جمیل او شاعرم ده، نو هغې له غصه ورله. وی خلک اوس زما د خاوند په حق کې داسې خبرې کوي. نو یو کاڼې راواغشت، دې ښځې د ام جمیل د حضور پاک د چاچي. وی ودرېږه چې نبی علیہ السلام په دې کاڼي ولم چې ته زما خاوند ته خیرې کې، او دا خدای نازلې کړي دي. نو کاڼې راواغشته او په نبی علیہ السلام پسې ګرځېده. نو دغه وخت کې حضور پاک په مکه مکرمه کې جومات د حرم د بیت الله خوا کې حضرت ابوبکر صدیق ورسره دی. نو حضرت ابوبکر ورته وی دا الله رسوله، وی دا ام جمیل راله او کاڼې ورسره دی، داسې معلومیږي لکه چې دا تا پسې راغلی، دا چاچی دی تا پسې را روانه ده. وی ابوبکر انها لن ترانی، وی دا به مو نه ویني، ښه ما به ته خدای ساتي انشاءالله. نو چې دا راله یو خوا بل خوا یې کتل، حضرت ابوبکر ته وی ملګری دې څه شو؟ وی څه پې کوې؟ وی زما د خاوند په حق کې دی وایي چې قرآن شریف نازل شوی دی او د بره نه خبرې نازلې دي او زما خاوند ته خیرې کوي، پرېږده مې نه په دې کاڼي یولم. وی څه شو ملګری دی؟ هغه څه خبرې اترې ورته وکړلې او دا واپس لاړه. نبی علیہ السلام ته ابوبکر وی واقعي
دې ښځې خو درپسې کاڼې راوړو خو ته یې ونه لیدلې. حضور پاک فرمایل خدای زما د حفاظت دپاره یو فرشته نازله کړه، هغې فرشتې خپلې وزرې خورې کړې او زه یې د دې د نظر نه پټ کړم. دومره سخته دشمنه ده. دې به غنې راوړلې، غنې دا ازغي او دا به یې په لارو کې اچول چې نبي علیه السلام په کومه لاره ځي. دومره سپېره ښځه وه. نو قرآن شریف کې رب العالمین په دې صورت کې د هغې بیان هم کوي. وامرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. نو بعض علما خو د آخرت څه معنا کوي او اکثر مفسرین دا معنا کوي چې دا یو ځل لاړه او د غنو د ازغو یو ګېډې یې راوچت. اوس هم بعضې خلک چې دا ګېډې راوړي پکې پړې واچوي نو دې شاته یې په ځان راواړئ او پړي دلته کې د لاسونو کې نیولې. نو دا ګېډې یې اوچت که او په یو غټه تیږه وه په هغې د پاسه دا ګېډې تړلې کېښه او د تیږې نه یو طرف ته دا ځان یې ټیټ که او هغه پړې یې دلته غوټه که د خپلې سینې سره او لاسونو کې ونیوه چې دا ګېډې په ځان باندې راړوم. خدای فرشته راولېږله ګېډې له بل طرف ته دیکا ورکړه نو هغه ګېډې بل طرف ته د هغه تیږې نه پرېوته، د دې مرۍ ته پړی ویزان شو. نو خدای په هغې دا مرداره کړه. الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم انتقام ترې واخیست په داسې طریقه چې مړه شوه، مرداره شوه، تیزندي شوه، د خپله لاسه تیزندي شوه. حضور پاک په خدای بدنام هم نه کړ. خاوند یې څونه خطرناک و. ابو لهب 3 زامن وو، د یو نوم عتبه، د بل نوم عتیبه، د بل نوم او دا شاعره هم وګورئ، دا ښځې د حضور پاک ته به یې څه وی، ابوبکر ته یو ځل وی مزمما عصینا و امره ابینا و دینه قلینا. د حضور پاک نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم او محمد خو ښکلې معنا لري، ستایلې شوی د صفت خاوند چې خلک یې صفتونه کوي. نو دی به د هغې مقابل هغه ښکلي نوم دی به یې په خوله نه اخېسته، د هغې بالمقابل بل لفظ به یې اخېسته مزمما. هغه کس چې د هغه خلک بد بیانوي، د بدو صفتو والا چې بدي بیانېږي. مزمما ابینا عصویلا، مونږ د دې مزمم نبي علیه السلام ته به یې ګوته نیوله، د ده نافرماني کوي، د خبره نه مني. و امره ابینا، او رده د کار نه مونږ انکار کړی دی، رده خبره نه منو. و دینه قلینا، د ده د دین سره زمونږ بغض دی، دا خبرې به یې کول. نو حضور پاک ته چا وی هغه چاچي خو ستا نوم نه لي، دا ستا د نوم ضد بل نوم لي، مزمم درته وایي او کنزل کوي. وی مزمم به څوکي کوي دی ورته، زه خو مزمم نه یم، زه خو محمد یم صلی الله علیه وسلم. وی زما نوم هم خدای د دې سپیرو د کنزلو نه ساتي. مرداره شو. نو 3 زامن یې عتبه، عتیبه او موت. نو دې ظالم دی او په دې 2 زامنو د حضور پاک 2 لونه کوېدل وی، 2 لونه نبي علیه السلام ورکړی وي. نو زامنو ته یې وي دا لونه ورته پرېږدئ. نو د حضور پاک هغه 2 لونه یې پرېښودل. دا څومره لویه صدمه ده. د چا لور والی او بیا ورته پرېږدي، دا غټه صدمه ده. ورته یې 2 پرېښودې. نو خدای پاک د هغې انتظام وکړو. دغه 2 لونه د نبي علیه السلام بیا د حضرت عثمان په نکاح کې راغلي. یو جلیل القدر صحابي خدای غیله ورکړ، یو یې په نکاح شو چې هغه وفات شو، بیا دویم ورته په نکاح شو. او ابو لهب څه شو؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم بدر کې کافران مردار شو. نو د بدر نه ټیک 4 ورځې پس په د یو دانه راوخته، په د ابو لهب یو داسې خطرناکه دانه چې هغې دانې د وجې نه ټول وجود پمن شو او وجود یې وپړسېد او داسې وپړسېد چې بین بتېته. نو د هغه دانې د لاسه مړ شو. نو چې مړ شو نو څوک ورته نږدې کېدل نه، وی د ده دې وجود ته که مونږ نږدې شو نو هسې نه دا بیماري مونږ ته ونه لګي. چا وله ګوتې نه وړې. 3 ورځې په کور کې پروت و، څښا بین تې خطه. هېڅوک نه ورته زوی نږدې کېده او نه ورته بل رشته دار نږدې کېده. نو اخر کې بینونه شروع شو چې دې مصیبت سره څه وکړو. نو بیا یو څو حبشیان غلامان راوستل، نو هغې ولې یو کنده او کنسته، نو په لرګو یې ولې دیکې ورکړې، نو کنده کې یې وروغورځه.
او د پاسه په کاڼي او لوټې خاورې ور واچولې نو پاکنده کې پټ کړ. دی د دنیا سپېرتوب او د دنیا سزا وه چې آخرت کې به له خدای څونه سزا ورکړي. د نیکانو خلکو سره چې څوک هم دشمني کوي دا خو لا پیغمبر دی. د عام نیک انسان چې څوک دشمني کوي دا خدای دشمن دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا الله د طرف نه نقل کوي من عاد لی ولیا فقد اذنته بالحق. زما د دوستانو سره چې ما سره څوک مینه کوي او زما د دین خدمت کوي دی سره چې څوک بغض کوي دشمنی و سره کوي زما د طرف نه دغه انسان ته اعلان جنگ دی. الله وایي زما جنگ ته ځان تیار کړي. نو عام نیک انسان عالم او خدای ته خوښ انسان هغه سره چې څوک دشمني کوي الله ورسره اعلان جنگ کوي. نو بیا پیغمبر د خدای څونه مقرب او نیک او نږدې شخصیت دی چې هغه سره څوک دشمني کوي د هغه دشمن به خدای نه ذلیل کوي، ذلیله شو. په فتح د مکې په ورځ باندې چې نبی کریم صلی الله او دا بل زوی چې و دا عتیبه دته حضور پاک خیرې وکړې دیم خدای مو هلاک که مردار یې دو زامن یې پاتې شو، یو عتبه دی او یو معتب دی. نو نبی علیہ السلام چې کله مکه مکرمه فتح شوه نو حضرت عباس ته وی تره ته وی کاکا وی هغه رویرونه دې نه ښکاري د ابولهب کاکا بچي وی د الله رسوله داسې معلومیږي چې ته روپوش شوي تښتېدلی پټ دي. وی ورشه وی ګوره را پیدا کړه مال یې راوله نو پسې ګرځېده. نو دوی د عرفات په میدان کې هلته تلي وو د هغه ځای نه یې دواړه راوستل. نو حضور پاک مبارک ته مخامخ کېنو. ګوره د کوم دشمن تر زامنې دي ښه پلار یې څونه لوی دشمن و د حضور پاک او مور یې د حضور پاک څومره غټه دشمنه او د یو کس نبی علیہ السلام ته لور هم پرېښې ده لیکن د حضور پاک دی وخت کې څومره مضبوط گرفت دی ځکه مکه فتح شوه چې دی وجل په اساد به یې وجلي اډر به یې کړی چې دا مړه کې لیکن حضرت عباس ته وي هغه رویرونه دې راول او پسې ګرځېده رې وصل مخامخ یې ورته کېنو. حضور پاک ورته اسلام پیش کړ. تر بچو زه راته اسلام دعوت در کوم مسلمانان شئ. هغه خدای پاک مسلمانان کړل دواړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی ما د الله نه په د شپې په جړا کې د خپل تره دا دواړه بچي غوښتي دي چې ما له خدای پاکه دا دواړه راکړه. نو زما دعا الله قبوله کړه خدای دواړه مسلمانان کړه. هغوی دشمنۍ ته ګوره د پلار دشمنۍ ته یې ګوره د مور دشمنۍ ته یې ګوره او حضور پاک یې د شپې په جړاګانو کې د خدای نه غواړي چې خدای در نه مې غوښتي دي رانه نه وی خدای زما دعا قبوله کړه دا دواړه ما له خدای پاک راکړه. نو دا غټ دشمن ابولهب د حضور پاک قرآن شریف کې الله په ډېرو بدو ذکر کړی دی او د هغه ښځه ام جمیل. بل غټ دشمن یې څوک امیه ابن خلف دام د مکې په سردارانو کې لوی سردار. دا دومره غټ خطرناک سردار تیر شوی دی چې ردم دا نبی علیہ السلام ته مخامخ ودرېد. مشر مو سپین ږیرې مو د علاقې لوی ملک مو لوی سردار مو. نو پیغمبر علیہ السلام پورې به ټوکې کولې را بغې کله به ودرېده عیاذا بالله هغه شیطان دی نن نه دی راغلی جبریل علیہ السلام به یاده نن نه دی راغلی څه خبرې خو یې درته نه دي کړې کله به مخامخ ودرېده نو که نه هغه قصه مې سې دې کوله غوندې که نه څه قصه مې سې راته ووایه که نه داسې سپکې خبرې به یې کول. قسم دې ده چې کله سوچ کوم که نه زه یم دا دین په ډېر لوی محنت راغلی او په محنت به خورېږم. ګورې محنت باندې راغلی دی محنت غواړي کوم چې شال پټي وي شال او تو سره محنت وکړې وبا دې کې او یوې پکې کې پکې سر یې اچې او ډېران پکې اچې شړ دی خوره دی او ته یې باد کې او فصل پکې وکړې او بیا دې پرېښود نو دې بیا خپل زوړ حالت ته ځي که نه ځي بیا ګورې شړې شړ پټې چې د کله باد که خواري دې ورسره وکړه نو د باندې به هر وخت خپل نظر ساتئ دې به شړکې نه دله به هر وخت اوبه ورکې سره باچې فصل به کرې نو دې به آباد پاتې وي. رب النبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ډېر محنتونه کړي دا شړ ځمکې په ډېر لوی محنت آباده کړې ده. اوس هم ګورې دا محنت غواړي بې د محنت نه بې د دعوت الله نه او د خدای د بلنې نه بغیر دین د نشر اشاعت او دین رسول او دین
امت ته پاتې کېدل دا ګران کار په هر کیف حضور پاک پورې به ټوکې کولې کله به پورې یو ها تا باندې وحی راغلی ده ته پیغمبر یې د کوم ځای نه دا خبرې زده کې ته خو زمونږ په شان انسان یې که نه او بازار کې ګرځې او زمونږ په شان ډوډۍ خورې نو زمونږ او تا کې څه فرق دی چې ته ځان ته پیغمبر وې کله به وې څه خط ته له د خدای نه راغلی دی وښایه که نه کاغذ چټ وښایه دله چټ راغلی دی حضور پاک مبارک به ډېر زیات تنګ و یو ځل یې وفرمایل وي خدای به ما له وس راکوي دې به زه وجنم د چا په حق کې ګورې دا نه دی ویلی ما له به خدای وس راکوي دې به زه وجنم نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه شریفې ته لاړ بخاری جلد ثانی کتاب المغازی کې دا واقعه نبی امام بخاری نقل کړی په مدینه شریفه کې یو صحابي دی حضرت سعد رضی الله عنه دا هغه د یو بل سره دوستانه تعلقات نو دا امیہ دیم تاجر و تجارت به کو حضرت سعد رضی الله عنهم تجارت کو تاجر امیہ چې بکلا د مدینه په خوا تیرېدنو د سعد سره به شپه کوله داغه میلمه او چې سعد بکله مکې ته راغی یا د مکې په علاقه به تېرېده د دې امیه سره به میلمه و د یو بل سره نږدې تعلقات و تاجرانو دا د اسلام نه مخکې کله چې اسلام راغی او نبی علیہ السلام مدینه شریفې ته هجرت وکړ نو د سعد د نبی علیہ السلام نه اجازت وغوښته چې صاحب که څه اجازت یې ماله راکړه زه یو طواف کوم عمرې له ځم ډېره ښه ده راغی مکې مکرمې چې راغی د خپل زوړ تعلق په بنیاد د دې امیه میلمه شو او سعد مسلمان دی امیه همغه کافر دی خو زاړه تعلقات خو شته که نه د کافر او د مسلمان اوس هم تعلقات یو بل سره وي دی راغی د سره میلمه شو امیه ته وایي چې امیه مال یو ټیم داسې وګوره چې زه په هغه ټیم کې طواف وکړم امیه ورته ویې لکه داسې کار دی زما ته خو دوست دی خو داسې کار دی چې تاسو خو اوس مسلمانان شوی او زمونږ دشمن چې دی نبی علیہ السلام هغه له مپنۍ ورکړې ده امن هم ورکړی دی نو ګورې د مکې خلک د تاسو د مدینې خلکو ته ډېر غصه دي ډېر قار دي نو هسې نه چې څه نقصان درته د مکې دا خلک ونه رسوي درته به وایي چې ښه تاسو زمونږ دشمن بوتلی دی هلته هم دیره کړی دی او امن ورکړی دی نو داسې ټیم دله ګورم چې څوک ني او بودې زما طواف وکړي او پټ په پټه وکړي او بیا ځې خپل کلي ته هغه ډېره ښه ده نو عرب د غرمې اکثر مکه مکرمه ګرمه ده د غرمې خوب کوي وی د غرمې به دې بوځم خلک به ودي طواف به وکړي ډېره ښه ده نو امیه ته مخکې شو دا سعد ورپسې شو چې څنګه لار کې ووتل چې چا نه یېرېدل هغه ابوجهل خبیث والا خدای په مخه وروست امیه ته وایي امیه وی دا څوک دی وی پېژنده دا هغه سعد نه دی یثرب والا مدینې والا وی دی تاسو زمونږ دشمنانو له پنۍ ورکړې ده امن هم ورکړی دی ورسره هم خبره کړې چې تاسو به د هغوی مدد کوئ زمونږ په مقابله کې او ته دلته بېغمه ګرځې په امن ګرځې افسوس چې زما د امیه مشر سره نه وي چې تا سره ما کتلی خو د دې امیه میلمینو غږ درته نه کوم حضرت سعد ورته څه وایي ابوجهل په ما سترګې مه راوباسه که تا ما ته دلته تکلیف ورسو نو تاسو چې شام ته تجارتي قافلې بوځئ را بوځئ نو ګورې لارم په مونږه ده نو په مکه کې خو ځان له نه څه غله کېدله خو شاړه ځمکه وه د هغې خو ټول ګذر اوقات په تجارت و او شام ته به تلل غله به یې راوړه نو دې کې محتاجه وغوي وی شام ته چې ځای لارم زمونږ د مدینې په خوا ده قسم دی لار به در باندې بنده کړم څه به خورئ بیا یو بل سره دی په باز شنو دا امیه د خپل دوست ته وایي د سعد ته وی سعد داسې کار دی دا ابوجهل زمونږ د دې مکې سردار دی په د سترګې مه راوباسه خو زما د وجې درته غږ نه کوي په ده باندې اواز موچته و سترګې مه راوباسه نو سعد هغه ته غصه شو چې زه خو ستا میلمه یم نو ته اوس د هغه پره کې ما زه دې پرېښودم وی امیه ته خو چپ شوي ستا متعلق خو نبي علیه السلام دا فیصله کړې چې تا به وجنې دی ویلي دي چې امیه به مونږ وجنو هر کله چې په ګوتو ورلې پرېږدي دی نه معامله خو دغه دی رفع دفع شو او سعد لاړ مدینې شریفې ته ابوجهل کور ته لاړ امیه خپل کور ته راغی چې امیه راغی بیبي ته وایي یا ښځې وی ته خبرې وی نه څه چل شوی دی بیا زما هغه دوست چې راغلی و سعد هغه خو ابوجهل سره جګړه وه نو ما پکې منځ کې خلاصې ملاسې کو نو ما ته وایي چې ګورې تا خو به نبي علیه السلام وجني زما په حق کې خو نبي علیه السلام دا خبره کړې ده چې ما به وجني او ګورې هغه خو دروغ نه و انه لا یکذب
دروغ یې چېته نه دي ویلې. نو دا به څه چل کېږي؟ ښځه ورپورې خاندي بیخ دې وځه، هغه 400 کیلومیټره 400 میله لرې تللی دی او ته دلته کې ټیزونه اچې غول د نه بیږي. په قلار کښېنه، تا پسې دلته نه شي راتلی او دلته کې یارېږي. نه که نه وي قسم په خدای چې هغه دروغ نه وایي، رښتیا وایي. او دا یې ویلي دي چې ما وجني. دې کې دا خبره سړه شوه چې سړه شوه، خدای د بدر جنگ جوړ کړ. د بدر جنگ چې جوړ شو، ابو جهل په مکه کې ګرځي او ځان له لښکر جوړوي. خلکو ته وایي راجمع شئ، ځو د مسلمان مقابلې له جګړې له لوی لښکر یې جوړ کړ. دی امیه پسې راغی. کاکاجي ځکه نه تا څنګه چلې ته نه دی څه؟ او یاره زه خو تا ته معلوم یم بوډی یم، په ما څه کوې چې ما بولې؟ نه نه چې ته نه ځې، هغه بل به وایي زه نه ځم، بل به وایي زه نه ځم. کاکاجي ته خو به خامخا ځې. ابوجهل پې پېښ شو چې دا یارېږي. ابوجهل خو شیطان و، هغه وایي چې زه ځم نو ته څوک یې چې ما نه به پاتې کېږي؟ تا به څنګه پرېږدم؟ وی نه نه کاکاجي چې ته پاتې کېږي دا نور خلک هم ګوره، زه به د ځان په ځای د 2-4 نوکران درکړم، غلامان به درکړم، پیسې به درکړم، ما مه بوځوې، نه ته به خامخا ځې. دی وی نه ځم، وی چې نه ځې په زور دې بوځم، پرېږدم دې چې ته خامخا به ځې. مجبور یې کوې، ښه داسې وکړه را سره لاړ شه چې دا خلک که ته نه ځې دا نور خلک پاتې کېږي. نو دې نیمې لارې ته به ورسېږي، بیا به دې چل د سره وکړو را رخصت به دې وځه را سره. وی ښه لاړو، یو اعلی دغه یې واغېشته، اوښ یې واغېشته، ډېر ښه تیز اعلی اوښ چې لاړ ښځې ته وایي چې ښځې زه خو دغه جنګ دی او ما خو دا مشران نه پرېږدي. د ابوجهل پې جرګې م وکړې، دا سپین ګیري راوستل. وایي دا سپین ګیري ځي، ته نه ځې، دا بوډا ځي او ته نه ځې، یارېږي. نو غیرت یې ور واچو. ښځه ورته وایي چې ای امیه هغه د مدینې د هغه ملګري خبره دې یاده نه تا ته یې څه ویلي؟ وی یاده مې ده، زم خو هلته نه ځم، څه منځې ځم نو راتښتم، دروازه کلاو ساته ماته، هر ټیم چې مې خپې راسپکې کړې راتښتم به. او ښه اعلی داسې وخلم که نه چې زه پې د هغه طرف نه راسور شم چې هغوی خبرېږي زه به ترې راتښتېدلی یم، زه مو سره نه. وی هغه که نه پام کوه، ګورې ستا متعلق پې ویلي دي چې وجنو. ابوجهل خو په دې سوچ و چې کاکا هر ځای کې چې دې به رانه تښتي. نو هغه پې یو څو هلکان مقرر کړه، نوجوانان. وی ستاسو به دا ډیوټي وي چې دا کاکا د نه ونه تښتي، د ده څوکۍ به کوې، چې دې ځان سره ورسو. دا خو پیاده مزلې به وي د اوښانو چې څه منځې لاړل یو ځای کې دمه کوله. نو دې امیه به ځان سره خپل اوښ نږدې تړلی. نو چې خلک د شپې وده شو که نه، دې غلې غوندې را پاڅېده چې زه په دې اوښ پاچوم او تښتم. نو هغه هلکان خو ورته پوه وو، هغې را پاڅېده چې دې را پاڅېد. کاکاجي خیر دي، څه دي؟ لوټه په کار ده، اوبه په کار دي، څه خدمت دې مونږ ته وایه. ده به زه سر کوزو دشی په ما څه کوې؟ ودشی داسې را پاڅېدم او دس ما نه جي مونږ ستا خدمت ته، ته څنګه بابا یې زمونږ مشر نه یې، ستا خدمت ته ولاړ یو، ستا لوټه په کار یو، اوبه په کار یو، ستاسې لوټه موټه په کار یې، ستا خدمت ته ولاړ یو. نه نه تاسو ځای ودشئ. نه نه جي مونږ څنګه وده کېږو، ته زمونږ مشر یې، ته به ویښې مونږ به وده یو. هغه ابوجهل په الف لام حرامي هغه پوه کړی. خیر دقه ځای کې خو دې پېښ شو چې اوس دې ځای کې خو نه تښتم، زه بل منزل چې را شي او هلته خلک وده شي هلته به تښتم. چې لاړل بیا بل ځای کې دمو شو چې خلک څنګه وده شو، بیا غلې غوندې اوښ خوا کې ځان سره تړلی دی، غلې غوندې را پاڅېد. هغه هلکانو بیا را منډې کوي، ولې کاکاجي څه خدمت؟ سر کوزو تاسو څه کار دی چې ما ته نیغ ولاړ یې، هېڅ حاجت نشته، وده شئ. نه نه جي مونږ ستا خدمت کوو، زمونږ مشر یې، ستا به څنګه داسې یوازې پرېږدو. هلته کې بیا پاتې شو. په دقه چلې بدر ته ورسو، راونه تښتېدی شو چې بدر ته څنګه ورسېده او دې په میدان جنگ کې سره شریک شو. نو جناب جنگ شروع دی، چې جنگ څنګه شروع دی او دې په اوښ باندې اوسه په خپل ساري په اس باندې سور دی. نو صحابه کرام اوس د پسې دي چې دې ظالم خو د هجرت د مخکې د نبي علیه السلام پسې ډېرې داسې ټوکې کړي او حضور پاک پورې به هغه مسخرې کولې چې موږ برداشت نه شو کولی. دې به کله موږ له په ګوتو راځي، نن خدای دې موږ له په ګوتو راوستي، ده سره به څه کوو. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه سره هم د ده تعلق و. نو په دې جنګ کې خو یو بل سره مخامخ کېږي. نو عبدالرحمن ته وایي چې عبدالرحمنه څه چل به کېږي، هغه فلان کې مړ شو، بلا دنیا کافران خو مردار شو، ما سره څه چل وکړه بچ پرېږده. وایي داسې وکړه چې او دا زوی به مې بچ کې، زوی نوم یې صفوان دی،
زوی به مې بچ کې او ما به م بچ کې. وی داسې وکړه چې ته راځه ما پسې او زه دې پسې داسې پټه لار باندې اړوم چې نبي علیه السلام له دې ورسوم. نو هغه ته به درخواست وکړو که امن یې دله درکړه. وی ښه. نو پلار او زوی په اسب باندې سواره شو، اتې مخکې دی دې کې حضرت بلال رضی الله عنه صحیح کړل. ځکه دا امیه هغه بدبخته و چې دا بلال صاحب د ده غلام و په مکه کې. بلال د ده غلام و، نو ده به دا بلال رضی الله عنه ونیوه او وهه به یې ټکاو به او داسې به یې وهه چې شګې به یې ګرمو شګو باندې به یې سملاو او په دې سینه او په دې لاسو خپو به یې وله غټ غټ ګرمې ګرمې کاڼي کېښودل او جامې به یې تېستې وې د غریب. دا وجود به د هغه پولی پولی شو او ماشومانو له به یې دغه نو لختې ورکړې او ایشا به دې وهې ځغلوې او چې کوم ځای به یې زخمي شو په هغې کې به ورته شګی اچول. دا ظالم. نو یو ځل یې ماشومان هم تراتو شوي دي، دا امیه ورته ولاړ دی او په دې ماشومانو دا حضرت بلال وهي او ټکی یې او جامې یې تېستلي دي. حضرت ابوبکر صدیق چې پرې راغی هغه پرې ډېر لوی رحم راغی. امیه ته ظالمه، ای ظالمه تا ولې ظلم کې؟ وی د زمونږ د پلار نیکه دین پرېښی دی، بل دین اختیار دی، خپل زمونږ زوړ دین قبول کړي پرېږده مې. وی داسې وکړه په مې را خرڅ کړه، دا بلال په ما را خرڅ کړه. وی خرڅوم خو دومره پیسې به راکې، ډېرې پیسې یې د اندازې نه زیاتې وې. حضرت ابوبکر وی بس وشو زما په دغه پیسو شو. نو دا هغه ظالم و چې حضرت بلال به په مکه کې و. نو حضرت بلال نبی ابوبکر صدیق واغېسته، نو چې په بیه یې واغېسته راوسته. نو حضرت بلال ورته څه وایي؟ وی ابوبکر که زه خپل خدمت له اغېستی یم او که خدای له دې اغېستی یم، که خپل خدمت له دې اغېستی یم نو ستا خدمت به کوم، او که زه د خپل رب له اغېستی یم نو پرېږده ما چې خپل خدای راضي کړم. وی بلاله وی ما ته الله له اغېستی، ځه د خدای په نوم مې ازاد کړې. نو حضور پاک وفرمایي بلال ابوبکر سیدنا، ابوبکر سیدنا و اعتق سیدنا، ابوبکر زمونږ سردار مردار یې کپاره. عبدالرحمن ابن عوف دا خپم پکې لږه زخمي شو، د خدای دغه ځای دی مردار دا ظالم. او د ده په حق کې دا آیت نازل دی ویل لکل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. دا کبرجن سړی چې دی د له ډېر لوی هلاکت دی. په خولې چې د نبي علیه السلام پورې ټوقې کوي او په زړه کې هم کبر دی او لویي ده پکې، د ژبې او د زړه د دواړو نه بغض لري. د دپاره ډېر لوی عذاب دی، ډېر لوی عذاب. یحسب ان ماله اخلده، د په مال او په دې خپل قوم باندې بروسه ده. دې څه وایي چې مال به مې بچ کړي. کلا لینبذن فی الحطمه وما ادراک ما الحطمه نار الله الموقده التي تطلع على الافئده انها عليهم مؤصده في عمد ممدده. الله وی پرېږده مې چته وی داسې اور ته غورځوم چې بعضې اور هغه د انسان ظاهر کې وجود سوځوي دننه بچي، دا زړه به دا اور به د ده په دې زړه کې دننه ورننوځي، جهنم کې به پروت. دا غونډ صورت د دې سپېره په حق کې په مکه کې نازل. دا دویم غټ دشمن. دریم دشمن څوک و د نبي کریم. نو چې کله بیا د بدر کې دا کافرانې یو کوي کې وغورځول او دې چې کوي کې غورځو نو دې چې به راښکنو اندام کېده چې لاس به یې راښکا به تې وته، که د خپې نه یې نیوله خپه تې وته. نو حضور پاک ته صحابه و چې صاحب دا خو ډېره لویه بلا ده، د سره څوک دې خو چتولی موږ نه شو او څښا بینم کوي او اندامونه ته جدا کېږي او یو همدغه ځای کې به د پاسه شګې خورې ور واچوې پرېږدې. الله وله سزا ورکړه. بل غټ دشمن څوک دی؟ د حضور پاک لوی دشمن بل دی امیه ابن خلف. دا ابی ابن خلف د دې امیه رور دی. ابی ابن خلف. ابی ابن خلف څوک دی؟ یو ځل راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ودرېد داسې مخامخ او یو زوړ اډوکې راواغېسته، زوړ اډوکې، او دغسې نبي علیه السلام ته ونیوه او هغه اډوکې له زور ورکړه او داسې چوري چوري یې کړ، داسې چوري چوري یې کړ. وی ته څه وایې چې دا اډوکې به م واپس جمدي کېږي؟ دا د خیال دی چې دا به واپس جمدي کېږي. قرآن شریف کې الله دا آیت نازل وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. دې دا وایي مونږ ته مثالونه راکوي چې دا زاړه اډوکې به څنګه جمدي کېږي. قل يحييها الذي انشأها اول مره وهو بكل خلق عليم. الله وی هغه ذات به دا اډوکې واپس جمدي کړي چا چې دا په لومړي ځل جوړ کړی دي. کوم ذات چې دا اډوکې جوړ کړل د څه نه جوړ کړل او د مور په ګېډه کې دن نه جوړ کړی دي او کارخانه نشته
او کم کم اډو کې سونه مزیدار طریقې سره الته جوړ کړي دي او خایا کنده مور ګیډه کې کم ځای کارخانه ده چې پاغه اډو کې ځان له جوړيږي بیا غوخه کې منډل کېږي او نو کان ځان له جوړيږي غوخه کې چسپان کېږي د دنیا ماشينري چې جوړيږي نو پرزه ځان له جوړيږي دا څه ده کنه ا پرزه بیا یو ځای شي نو دا غي نه یو وجود جوړ شي سایکل چې جوړيږي نو سایکل د پرزو نه جوړيږي پرزه یو ځای شي موټر چې جوړيږي پرزه ټیپ ریکارډ چې جوړيږي پرزه یو ځای شي دا غي نه یو شی جوړ شي دا رنګي کمیس ته جوړه نو پرزه غټه ټوټي پرزه کې یو ځای کې نو کمیس ته جوړ شي نو د مور ګیډه کې ماته هغه ماشينري خایا چې په یو ماشين اډو کې جوړ شوی دی په بل باندې غوخه جوړه شوی ده په بل سرمن جوړه شوی ده او په بل باندې وازګه جوړه شوی ده او په بل کلمه جوړه شوی ده په بل اینه جوړه شوی ده په بل زله جوړ شوی دی او دا پرزه بیا په یو بل ماشين باندې فټ شوی دی یالته وتا کاریګر ناشته پیچونه پکس کړی دا څه څوک نشته عقل نه بار خبر دي زمارونو یو وجود کې دنه لګیا دی یو شان خوراک ور روان دی او دغه یو شان خوراک کې دنه الله بیا سیزونه جدا کوي اډو کې چې د کم سیز نه جوړیږي نو هغه کم ځای لرسي اډو کې چې جوړیږي هغه اډو کې د سرمن د پاسه نه جوړیږي هغه اډو کې خپل ځای له هغه شی رسیږي چې کم ځای اډو کې ضرورت دی التا شی رسیږي نو اډو کې ضرورت دی سرمن کم ځای جوړیږي د وجود د پاسه لګیا ده جوړیږي سرمن د ځان لشي نه جوړیږي هغه شی د غوخه د پاسه خوريږي او سرمن ته جوړیږي سرمن په غوخه کې دنه نه جوړیږي غوخه چې جوړیږي نو هغه د سرمن نه لاندې جوړیږي او دا غ سیدونه خدای هغه ځای ته رسي چې کم ځای کې د غوخه ضرورت دی دا څه نه کوي چې د غوخه د سرمن د پاسه جوړه شي سترګې چې جوړیږي غوګونه جوړیږي نو دا سترګې چتم چاله په ملا کې جوړې نشي او نو دا غوګونه چا په شا کې جوړ شي او نو دا خله د چا په سر کې جوړه شو او نو د انسان د مخصوص اندامونه د انسان په داسینه کې او په داخله کې جوړ شي کم ذات چې دا کوي دا کارونه کوي او د یو قالب نه 12 بچی راو باسي او د 12 واړو شکلونه دی یو بل نه جدا دي او د 12 واړو رنگونه جدا دي د 12 واړو هغه خوونه دی یو بل نه جدا دي قدونه جدا د 12 واړو عمرونه دی یو بل نه جدا دي هغه ذات د دې چورې نه واپس انسان نشي جوړول د خدای قدرت ته ظالمان ګوري نه چې دومره قادر مطلق ذات ته وګوره د سسید نه د انسان د مور په ګډه کې جوړ شو او په کومه طریقه دنیا ته راوړ او بیا په کومه طریقه دالويږي قل يحييها الذي انشأها اول مره وهو بكل خلق عليم الله وی ماته یو شی معلوم دی چې په لومبي ځل می پیدا کړي نو واپس تم راجم دی کول شي دا ابي ابن خلف ظالم دې څه چلو شو دې په احد کې د حضور پاک د لاس نه ولګي د خدای مردار دا دومره سپیر دی د نبی علیہ السلام د لاس نه واحد دا لګیدل دي صرف دی اور نږدې شو په پیغمبر علیہ السلام غزار کو او نبی علیہ السلام ورمخ شو په چوکې وو په تورمنا او د چغې کړې دا چې برانډې والے چغې والے چې د حد نه وته مرګر وته بیخ دی وزاغه بل زخمی پروت یغه نه لاس پرې دی داغه وجود کې دومره زخم دی چغې نه وای او پتا زخم نشته چغې وای څه چل در باندې شو وی تاسو ته پته چې د چا په غزار لګیدل وجود می ټول ټوټه ټوټه دي دنه اډو کو نه می دردونه راخېږي د حضور پاک دغه غزار د وجنه خدای مردار کړ یاد وساته حدیث پاک کې راځي وی دوه کسانو نه ډېر بدبخت څوک نشتا یو هغه چې د حضور پاک باندې غزار وکړ یا په بل پیغمبر غزار شو پیغمبر دغه د لاس شهید شو داغه نه غټ بدبخت نشتا او یو د هغه انسان نه غټ بدبخت نشته چې هغه د پیغمبر د لاس نه مړ شو مردار دی د پیغمبر علی السلام د لاس مردار بل غټ دشمن سوکو عقبه ابن ابي معيط دا ډېر لوی بدبخت دا هغه بدبخت دی چې یو ځل لاغه د حضور پاک په دې مړی کې صادر واچو او صادر له اول ورکه د مړی ولا خپکوله او حضرت ابوبکر صدیق ورغه او د مټه ونیو او اخو دې کا ورکه ظالمانو اتقتلون رجلا يقول ربي الله هغه سړی وجنه چې هغه وی چې رب مې الله تر پیسې غواړي مشري نه غواړي څه مسله ده ولې ظلم کوي او دا هغه سپیره بدبخت دی یو ځل ابو جهل وی حضور پاک د بیت الله په خوا کې منځ کې سجده لګول ابو جهل وی څوک به د فلان کې قصاب خانه ته لاړ شي یو د وینو ډک پیروان وروړي پیروان عقبه وی زبا ورکوم دا ور تکلشه لاړ او الته یو خلنګ شیوا او دا غټ پیروان وروړي د وینو سوټو ډک وی څوکم حضور پاک ته اشاره کوي په سجده پرې په دې ملای ولا ورواچه چې نبی رسول الله په سجده پرې خو نو دې بدبخت عقبه ابن ابي معيط هغه ګن را واغشته د حضور پاک په ملا د پاسه ورغول نبی رسول الله هغه په سجده الله ته پرو څومره استهزاء څومره ټوکې څومره خنداګانې او څومره نیازبین مبارک خدای ته خوښ وجود
او دا کافران د خندانه په یو بل ورپریوزي، خلطیږي او په یو بل د خندانه ورپریوزي، دومره یو خندل. بی فاطمه چا جرأت نشو کولی چې دا ته لري کی. بی فاطمه ماشومه وه، هغې ته چالو هغه راله و هغې ته د نبي علیه السلام نه او کافرو ته یې کنځل بدې ردې شروع کړې. ماشومې ته خو څوک غږ نه کوي. نبي علیه السلام سر راوچت کړ او مخامخ یې دوی ته وکتل. اللهم علیک بقریش، اللهم علیک بابي جهل وعتبه وفلان وفلان. خدایا دا راونیسي الله، بس څوک دا راونیسه خدایا. هغه ټول او هغوی پوه شو، رنګونه یې زیړ شو، هغوی پوه شو چې دا خو مونږ غلطي وکړه، ظلم هم وکړو او د بیت الله په خوا کې هم ظلم وکړو او دا خیره قبوله ده. بس رنګونه یې زیړ شو. یو صحابي فرمایي زما د قسم په الله وایي چې چا ته حضور پاک په دغه موقع خیرې کړې دي، وایي ما د بدر په جنګ کې ولیدل چې ټول خدای مردار کړل. دا عقبه هغه سپیره دی، هغه سپیره. یو ځل راغی د نبي علیه السلام خوا کې کېناست او د پیغمبر علیه السلام نه د قرآن شریف څه آیتونه واورېدل. نو چې واپس لاړ نو دغه ابی ابن خلف ته خبر شو، هغه دوستو، هغه ابی چې د حضور پاک د لاسه مردار شو، اته خبر شو چې راغی عقبه له وی زه خبر شوم چې ته د محمد خبرو له تلې اورېدلې دي صلی الله علیه وسلم. وی اورېدې، وی بس زما ستا پاتې ده لکه اسې تلې ومه، نه بس زما ستا پاتې ده، زما ستا دوستانه ختمه لکه اسې تلې وم. وی ښه هله به را سره واپس دوستانه ساتم چې ته لاړ شې او د نبي علیه السلام په مخ لاړې وتوکې، چې د هغه په مخ دې لاړې نه وتې زما ستا تعلق ختم. دا عقبه ابن مویس پیره لاړ او مخامخ حضور پاک ته ودرېد او د حضور پاک په هغه مبارک مخې لاړې توکلې. څومره محنت شوی دی، څومره تکلیفونه برداشت شوي دي، دا موږ نه مفتو کې روان دي. دا دي څه موږ دنیا پسې نښتي دي. هر سړی په دې سوچ کې دی چې ما د 2 په ځای 3 بنګلې او د 3 په ځای 4 او 4 په ځای 5 باندې او تورنګزی په ځای پېښور کې او پېښور په ځای په اسلام آباد کې او اسلام آباد پسې په لاهور او په کراچۍ کې ځان له بنګلې او د ځمکې پسې کارخانه او کارخانې پسې 2 پسې 3 او 3 پسې 4 او لک روپۍ پسې 2 لک او 2 پسې 6 لک او 6 پسې کروڑ او کروڑ پسې کروڑونه. دې پسې موږ نښتي یو. بس دولت دی. لعن عبد الدرهم والدینار. نبی علیہ السلام وی دا چې څوک درهم دینار پیسو پسې لګېدلې دي په دې د خدای لعنت یې وایي. خدای پرېښې دی او پیسه ده، خدای هلکه ګټه پیسه حلاله، هېڅ پابندي نشته، خو خدای خو مه پرېږده که نه. دغه دین دپاره د دواړو جهانو سردار څومره قربانۍ ورکړي دي. قسم په خدای دی چې دا واقعات ګورم بیانوم داسې وجود مې رپي، دا ویښته مې غونې غونې شي. کم شخصیت دی، خدای ته څومره خوښ دی، څومره مقرب دی د خدای، لیکن څومره سپېره ظالمانو څومره ظلمونه ورسره کړي دي په دومره لوی تکلیفاتو. هغوی دا دین موږ ته را منتقل کړ، صحابه او تابعین. اوس لګیا دي علما د حضور پاک وارثان او دا دین تاسو ته رسوي. بیا په هغې کې هغه ظلم خو د پاسه ظلم خو څه کوي جناب، ظلم د پاسه ظلم خو څه کوي. دین نه بېزارتیا او پیسې پسې لګېدل، خو چې څوک د دین خبره درته کوي هم درته دشمن ښکاري. چې څوک د پیغمبر خبره در رسوي، چې څوک د الله خبره در رسوي، هغه ته هم دشمن وي، هغه پسې هم کنځل کوي، هغه پسې هم سپکې وي. مسلمان ته به جنت ته څنګه ځې؟ ستا خدای سره مینه نشته. که خدای سره دې مینه وي خو د خدای رسول سره به دې مینه وه. که د خدای رسول سره مینه وه نو چې کوم عالمان او کم نیکان دیندار تبلیغ والا او نیکان صالحان لګیا دي د خدای د دین خبرې درته کوي، خو هغې ته به دشمنان نه وي که نه. نو چې ته د خدای د دین خبرې درته څوک رسوي او هغې کې نکتې راوباسې او هغې ته دشمنان وي، هغې پسې کنځل کې، خو معلومه دا شوه چې اسې دې ګیره پرېښې ده، اسې کلمه وی، نور خدای سره دې مینه نشته، خدای دې نه دی خوښ. زه چې د چا خوښ یم زما کور به یې خوښي، زه چې د چا خوښ یم زما بچي به یې خوښي، زه چې د چا خوښ یم زما نوکر به هم خوښي. خدای چې د خوښ دی د خدای کور به دې هم خوښي. څوک چې د خدای د کور خدمت کوي، څوک چې د خدای د دین خدمت کوي، هغه سره به مینه کوي. او که ته د خدای د دین خدمتګارو ته کنځل کوې او سپکې ورپسې وی، قسم په خدای که اسې وی چې زه مسلمان یم خو زما ګمان در باندې نه راځي، ته به منافق یې. داسې لګې منځونه کوې. سب سوچ وکړې دا خو اسانه خبره باندې څومره په تکلیفاتو دا دین را رسېدلی، څومره محنتونه دې دپاره شوي دي. نو دې سپېره راغی هغه چلې حضور پاک مخ مبارکې لاړې وتوکل. بدر کې ګرفتار شو. چې ګرفتار شو ونیولی شو، مقام صفرا یو ځای دی، هلته ورسېد. صحابه وایي تا مونږ پرېږدو چې تا مونږ هغه ير دي چې تا دا سپېره پلیتې د دوزخي لاړې په کم مبارکه چهره توکلې دي، همالته یې مردار که په مقام صفرا کې جهنم ته ورسېد. دا غټ غټ دشمنانو د نبي علیه السلام، د دې دومره غټو دشمنانو باوجود، د مکې د لویو سردارانو باوجود،
د لویو کارخانهدارو د لویو دولتمندو خلکو د دشمنۍ باوجود ووایه دین خدای مضبوط که نه که حضور پاک له خدای غلبه ورکړه که ورنه کړه هغه دشمن خدای هلاکه که نه که دا مثال دی دقه رنګې به خدای دې دین له غلبه ورکوي دا به لګي انشاءالله غلبه به خوري او دشمن به خدای ذلیل کوي اره زمانه امریکې دا کم لانجه چې وشو دا 9/11 چې دي ورته وي که څه نوم ورته وایي هغې نه پس دوی لګیا دي په افغانستان حمله کوه په عراق باندې کوه په پاکستان ته باندې جوړوه یو ځای او بل ځای او مدرسې باندې بمبارۍ کوه مولیان وجنه او څه کوه او څه کوه څه کوه رښتیا ووایه د دغې امریکې د دغې لانجې نه مخکې ستا په ملک کې په پاکستان کې مدرسې ډېرې وکوس ډېرې شوې مخکې عالمان ډېر وکوس عالمان زیات شو مخکې حافظان ډېر وکوس حافظان زیات دي او زیات شو دین خو چې دشمن راځي څومره کوشش کوي خو هغه مره خدای د دین مدد هم کوي یو زمانه دا و چې زمونږ په دې ټول کلي کې یو حافظ و یو دوه درې د شپو ختم یې په یو جومات کې کوو حافظان کم دی زمونږ په دې کلي کې راشه وګورئ زه نن په خپل کلي کې د الله په فضل حافظان نشم شمېرلی دومره ډېر دي په دې ټوله ضلع چارسده کې ما ته صرف 3 مدرسې یو د چارسدې مدرسه وه یو د عثمانزو و یو رتنګي و دا 3 مدرسې او دلته باباجي زمونږ درس و په دې تورنګزو کې راشه کنه په دې خپل کلي کې مدرسې وشمارئ څونه دي په دې غونډه چارسده کې وشمارئ د شمېر نه زیات دي مردان وګورئ نوخار وګورئ د خدای فضل دي دومره مدرسې شو چې د حد نه عالمان بدل خپل ستا د ملک نو د بار براتل باجوړ مولا دی او کابل مولا دی او دیر مولا دی دلته کې به امامتۍ کولې راشه وګوره شکر ستا په خپل کلي کې څومره خپل عالمان پیدا شو ګوره دین لبته لږ محنت کې نور د دین غلبه الله راولي الله ویلي دی قرآن حکیم کې هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله الله دا مخکې نه ذمہ داری اخیستې د قرآن د حفاظت ذمہ داری الله مخکې نه اخیستې خو کم از کم دا مو چې د دین مخالفت وکم د مولا سپکه به د مولان به ختم بشي د مدرسې سپکه به د مدرسې به ختم شي بندې بشي د حافظانو سپکه به د خلک به حفظ نه کوي تبلیغ والا سپکه به د تبلیغ به څوک نه کوي دا سوچ غلط دی دی باندې ته د خدای دشمن کېږي دې سره نه مدرسې ختمولی شي نه علما ختمولی شي نه حافظان ختمولی شي نه د دعوت کار بندولی شي والله کې بندولی شي نه دې سره ته خپله سپېره کېږي سپېره ملا په کنځلو که ته 50,000 کنځل ملا ته وکړې خدای دې خفه کړ د خدای د پیغمبر وارث پسې نسبت وي خدای دې خفه کړ د خدای دشمن شوې اته ته د خدای دین رسېد ته ورپسې بد وې ته دشمن شوې نور د هغه علم او د علم خدمت قسم په خدای کې ختم کړي نه ختمېږي دا مثالونه ورونو دا په ډېر لوی محنت راغلی دین ښه او په ډېر لوی محنت دا دین خور شوی او دې نیازبین وجودونو دې دپاره ډېره قربانۍ کړي دا موږ ته مثال دی چې داسې قربانۍ به دین دپاره موږ هم ورکړو یوازې د دنیا مال دولت خو نه دی که نه څه خو به د پښتنو